بسم الله الرحمن الرحيم د موسی علیه الصلاة والسلام په دور کې یو درې کسان وو. هغه درې کسان په لار روان وو، نو یوه د سرو خښتې بیموندله. نو چې کله یې دا د سرو خښتې بیموندله، نو د درې واڼو سوچ وکړو. په هر سړی یو په ذهن کې سوچ کوي چې زیلم بلوی زیلم بلوی زیلم، دا خو درې کسان دي. لکه لالچ یې وکړو، دا یو کس یې ولګول مونږ ګشوي ته لاړشه د بازار نه روټۍ راوړې. نو چې هغه لاړ د بازار نه روټۍ راوړو، نو هغه سوچ وکړو د ځان سره چې روټۍ خو لسې مړمه او دا سونه به هم ماته پاتې شي، خو دې له پکې زهر اچو، زهر به له پکې واچوم، نو بس سونه به ماته پاتې شي. نو چې کله دې لاړ او روټۍ کې زهر واچول او راغی، نو هغو مشوره کړې وه چې څنګه دی راشي، نو دا به مونږ ډایرکټ وبه وویشته به مړو. نو ما تا به تقسیم کړو په دوه کسان. دوو کسانو مشوره دا کړې وه، هغه یو داسې کار کړی وو، کله چې دا راغی سمدستي خبر تین دی پرې کې خو وویشته مړ. دا دوه کسان پاتې شو. دې وویل چې راځه اوږد سفر دی او شوي، دا روټۍ به وخورو، د ده نه بعد به بیا دا تقسیم کوو. نو چې دېو څنګه روټۍ خوړله، نو د دې امسا لاړه، ځکه په هغه کې زهر وو. نو درې واڼه وپات شو. موسی علیه الصلاة والسلام په دغه لاره روان وو چې وې کتل اخختم پرته او سونې. نو دا انسان ډېر لالچي سیز دی، ډېر لالچ. که دیو چېرته لالچ نه وای کړی، هر یو ته به خپل حساب پوره میلاو شوی وی او ټول به روغرمه. لیکن لالچ یې اختیار کړو، لالچ ولا فایده دقه فایده ور ورسوله چې درې واڼونه سالاړه.